د انګلیش سپیکینګ کورس د اول ویډیو دی. که چیرې تاسو د انګلیش ویل زده کول غواړئ نو هر یوې ویډیو باندې به تاسو داسې پریکټیس کوئ لکه یو وړوکی ماشوم. هر یوه ویډیو تاسو سټارټ نه واخه تر اخره پورې هغه ورسره کسئ او هغه باندې پریکټیس کوئ. یعنی کوم یو لفظ چې تاسو زده کوئ هغه روزمره زندگی کې استعمالوئ. موږ به بالکل زیرو نه سټارټ کړو، یعنی تاسو داسې وګڼئ چې موږ د انګلیش یو لفظ هم نه زده. دا یو سیریز دی، دې کې څومره ویډیو دي دا ټوله ویډیو یوې بلې سره لینک دي. که چیرې تاسو یوه ویډیو هم میس کړه نو بیا به تاسو ته راتلونکي ویډیو کې مشکلات وي، یعنی تاسو بیا راتلونکي ویډیو باندې نه پوهیږئ. نو تاسو دا یو سیریز دی، هر یوه ویډیو میس کوئ مه، هر یوه ویډیو شروع نه واخه اخیره پورې کسئ. ارڅوی سټارټ کوو کلاس نمبر 1. موږ به سټارټ کړو هغو لفظونه چې هغه روزمره زندګۍ کې ټولو نه زیات استعمالیږي. ټولو نه مخکې موږ سټارټ کړو دغو څلورو لفظونه. اول لفظ دی موږ سره آی، دویم لفظ دی موږ سره مای، دریم لفظ دی موږ سره می، څلورم لفظ دی موږ سره مای سیلف. موږ پښتو کې وایو چې زه ډاکټر یم، زه استاد یم، ما واورېده. دغو جملو کې ما او زه دپاره مو انګلیش کې آی استعمالوو، یعنی کله د ما یا د زه لفظ راشي نه هغه دپاره به مو آی استعمالوو. آی یعنی ما یا زه، لکه زه ډاکټر یم، I am a doctor. زه استاد یم، I am a teacher. ما واورېده، I heard. اندې شان سره مو پښتو کې وایو چې زما کور، زما ګاډی، زما ورور. دغو جملو کې زما دپاره مو انګلیش کې مای استعمالوو. مای استعمالیږي زما دپاره، یعنی کوم یوه شي چې ته مالک وي یا هغه د تا خپل وي نو هغه دپاره مو مای استعمالوو. لکه زما ګاډی، مای کار، زما ورور، مای برادر، زما کتاب، مای بوک، زما فلنګ، مای بیډ، زما خور، مای سیسټر، زما قلم، مای فین، زما عادتونه، مای هیبټس، زما استاد، مای ټیچر وغیره. یعنی پښتو کې چې کوم لفظ دی زما دپاره مو مای استعمالوو. اندې شان سره مو پښتو کې وایو چې ماته راکه، ماته وایه. دغو جملو کې ماته دپاره مو انګلیش کې می استعمالوو. یعنی کله مو پښتو کې وایو چې ماته نو ماته دپاره مو می لفظ استعمالوو. لکه ماته وایه، ټیل می، ماته راکه، ګیو می. اندې شان سره مو پښتو کې وایو چې زه په خپله ځم، زه په خپله کار کوم. اوس دغو جملو کې زه په خپله دپاره مو انګلیش کې مای سیلف لفظ استعمالوو. یعنی کله مو پښتو کې وایو چې زه په خپله، د زه په خپله دپاره مو انګلیش کې مای سیلف لفظ استعمالیږي. لکه زه په خپله ځم، I go to myself. زه په خپله کار کوم، I work myself. I یعنی زه یا ما، my یعنی زما، me یعنی ماته، myself یعنی زه په خپله. دې نه علاوه پښتو کې مو ځنه داسې الفاظونه استعمالوو چې هغه بل دپاره استعمالیږي، لکه ته، تاسو، ایتا یا دستا. تا په خپله، تا یا تاسو دپاره مو انګلیش کې یو لفظ استعمالوو. لکه ته ډاکټر یې، یو آر ا ډاکټر. اوس دلته تا دپاره مو یو لفظ استعمال کو. اندې شان سره ته بیمار یې، یو آر سیک. ته زما مور یې، یو آر مای مدر. ته زما ورور یې، یو آر مای برادر. تاسو څوک یوئ، هو آر یو. یعنی تا یا تاسو دپاره مو انګلیش کې یو لفظ استعمالوو. اندې شان سره مو پښتو کې وایو چې ایتا یا دستا. دغو لفظو دپاره مو انګلیش کې یور لفظ استعمالوو. لکه دستا مور، یور مدر، دستا ورور، یور برادر، دستا کتاب، یور بوک، دستا عادتونه، یور هیبټس وغیره. یعنی دستا دپاره مو انګلیش کې یور لفظ استعمالوو. دې نه علاوه مو پښتو کې وایو چې ته په خپله،
ته په خپله دپاره مو انګلیش کې یور سیلف لفظ استعمالوو لکه زه په خپله دپاره مو انګلیش کې مای سیلف استعمالوو او که زه داسې وایم چې ته په خپله دپاره بیا مو یور سیلف لفظ استعمالوو لکه دا ته په خپله وکړه ډو اټ یور سیلف تا په خپله ځان زخمی کو یو هرټ یور سیلف دلته تا په خپله دپاره مو یور سیلف لفظ استعمالوو دی ویډیو کې مو و الفاظونه زده کړل یعنی آی معنا دی زه یا ما مای زما یا ایما می ماته مای سیلف یعنی زه په خپله یو یعنی ته یا تاسو یور یعنی دستا یا اتا یور سیلف معنا دی ته په خپله اوس هر څوی دی باندې پریکټیس کوو زه کوم یو لفظ یا جمله په پښتو کې وایم هغه به تاسې ډایرکټ انګلیش کې وایئ مکه تاسې ژبه دی باندې عادت شي دا الفاظونه به یې تاسو مخکې نه زده وي خو تاسې دی باندې پریکټیس نه دی کړی دی وجې نه تاسې ویلی نه شوئ او دا پریکټیس به مو هر یوې ویډیو اخیر کې کوو چې مکه دی باندې تاسو ژبه ووړي کوم یو الفاظونه چې موږ زده کوو هغه باندې بیا مو پریکټیس هم کوو اوس زه پښتو کې وایم تاسې به ډایرکټ ماته انګلیش کې وایئ چې مکه تاسې دی باندې پریکټیس وشي زه I, ماته me, تاسو you, ته you, زما my, دستا your, ته په خپله yourself, زه په خپله myself, ما I, زما کتاب my book, دستا کتاب your book, زما مور my mother, دستا مور your mother, ته زما ورور یې you're my brother, زه دستا ورور یم I am your brother, ته زما مور یې you're my mother, زه دستا زوی یم I am your son, ته زما خور یې you're my sister, زه دستا ورور یم I am your brother, ته زما ملګری یې you are my friend, زه دستا ملګری یم I am your friend, ته زما استاد یې you are my teacher, زه دستا شاګرد یم I am your student, ته زما ډاکټر یې you are my doctor, زه دستا مریض یم I am your patient. تاسې ولیدو چې موږ دغو الفاظونه دومره جملې جوړې کړې که چیرې تاسو هر یوه ویډیو اخیره پورې کسوئ او هغه باندې بیا اندي طریقې سره پریکټیس کوئ نو تاسې به ډېر زر د انګلیش ویلل شروع کوئ امید کوم چې نن ویډیو به تاسو خوښه شوې وي که چیرې تاسو اوسه پورې چینل سبسکرایب نه وي کړی نو پلیز تاسو ته زه ریکویسټ کوم چې تاسو چینل سبسکرایب کوئ او ویډیو لایک کوئ مکه تاسو ته هر یوه ویډیو په وخت میلاویږي کلاس نمبر 2 کې هغه پورې الله حافظ